دا غټ سړی غټ سوچ دې جد دنیا کې چې را جون تیروي دا ته زه نصیحت کوم دی غټ سوچ سره تیروي دې سي تیرو کنه چې یعنی کې دې چې الله تعالی غټ سړی جوړ نه کې خو تیر یو غټ سوچ سره تیر کړه دې چې لازم نه چې من خپل هر هدف ته ورسو خو یو هدف ته چې کله ته روان یې کنه زما دا خبره ګورې که د سرو زرو په اوبو ولي کوم قدر به ادا نه کوي چې یو هدف ته چې کله روان یې کنه دې هدف ته که ومنه رسې خو دې هدف ته د تګ نه دی دا انسان له داسې مزه ورکوي لکه ته چې دغه هدف ته رسېدلی یې.